بسم الله الرحمن الرحیم ګور کلم چې موږ سره ډاکومنٹ وی اخ کې صرف ټیبل اف کنټینټ نه وی اخ کې نور شینم وی پریل بوکس کې پریل ډاکومنٹس کې ګور په یو بوک کې د ننه مو سره ډایګرام هم کې دی شي مو سره ټیبل هم کې دی شي مو سره یو میتھمیټیکل ایکویشن هم کې دی شي او نور هم ډیر څه کې دی شي په یو ډاکومنٹ کې د ننه فور ایگزامپل اول خدا چې دا هغه شاینو نه پوره کزو غوړم چې دا هغه د پرم لیس جوړ کم لکه څنګه موږ سره ټیبل اف کنټینټ د چې شي د پوره جوړیږي د هیډینګ د پوره مو سره په یو ډاکومنټ کې چې ټیبل دی زین چې مو سره لیست اف ټیبل اوس یو ډاکومنټ په 100 پیجو باندې دا مو ته نشته پاته چې دغه کې څو ټیبل په کوم کوم ځای کې ریسرچ اورینټډ یو چا تھیسیس دی او په کې ډیټا په مختلف قسم ټیبلو کې مشته دی مختلف قسم ریزلټس په ټیبلو کې ورکړي نو ا پسې به بیا ګرځي چې په کوم کوم پیج باندې ریزلټ دی او ریزلټ اکثر خلک په ټیبل فارم کې ورکوي یغه لپاره موږ سره چې شی استعمالیږي دا کیپشن ولا آپشن استعمالیږي مطلب بای ډیفالت دلته نه رودرومي ګوره زه په کیپشن باندې چې کلیک وکم نو په کیپشن کې مو سره په کیپشن باندې مو کلیک وکړلو اولنۍ بای ډیفالت شی راولو فیګر کلم چې ډایګرام وی ډایګرام د لپاره موږ شی لیکلی شو موږ فیګر لیکلی شو بای ډیفالت لګا چې په دغه سافټویر کې بای ډیفالت د ډایګرام مطلب د ایمیج د پوره چې تصویر شکل کې ایمیج وي یو سره چې شوی فیګر 1 2 3 اوس فور ایگزامپل زه په یو سپیسیفیک ایریا کې دلته مکلیک وکړلو او دوزه کې لون دی راغلم زه دلته غواړم چې مو سره ډایګرام ایډ شي زه به چې وکم په دوزه کې به کیپشن باندې به کلیک وکم کیپشن نه مو سره بای ډیفالت دلته چې فیګر دی ګوره که دلته وکسي درې قسمه آپشن یې مول ډیفالت راکړي ایکویشن فیګر او ټیبل فور ایگزامپل مو په اندغه فیګر باندې کلیک وکړلو دو ځنه مې شی وکړلو اوکې دغه نه مو سره چې شو فیګر راغلو اوکې مې کړلو ای دو ځنه راغلم انزرټ لا فور ایگزامپل انزرټ کې بزې دا ډایګرام لیټ چې دغه ځنه مو شی وکړلو ای دغه نه مو یو ډایګرام دلته ټو فور ایگزامپل دا یو ډایګرام دی اني ټایپ اف ډایګرام کې دی شي زه چې کوم لون دی راغلم چې پیجونه بعد فور ایگزامپل په دوزه کې مو کلیک وکړلو دلته زه غواړم چې مو سره بل کیپشن ایډ شي دلته به زه شی کوم کلیک مو وکړلو دلته ګوره تاسو کتای شو اټومیټیکلی خلق دان ګوره مینولی کی په حد په حد چې مو ایم فیل په تیسیس کې کمپیوټر ساينس سټوډنټون لیدلی چې دا مینول وکي په تیسیس کې چې لک چینجز وشي نو خو بیا بدل شي ګډ وډ شي ا یو پیج مو خایو چې کسي مطلب چې په کوم ځای کې بل چې مینول وکي په کلیک باندې به ته خو به وم کی ټول به وکي کله چې ته فاینل کی وې چې زبکه بل فول سټاپ هم نکم خو کلیک باندې به تاسو سره غزل نه سیته په بیا مین ولې درومې دا کې خو فائدہ دام د اٹومیټیک کې یو اپډیټ کېدل نه چې ته په کنټرول سره په کلیکو کې یو مغه زویل د بوزي چې دا په کوم پیج باندې وي دل ته مو چې کړو فیګر 2 په دغه باندې مکلیک کلیک وکړلو ای دغه نه چې شو فیګر 2 ایډ شول فور ایگزامپل دل ته ملک سپیس ایډ کړلو دل ته راول مین زرد لا وین زرد نه مو فور ایگزامپل دغه زنه مو بل شیپ یو شیپ مرو واستو یو شیپ مې ډرا کړلو دا لیټ چې مو سره دوزه کې یو بل فیګر شولو خې دغه نه بعد ز راغلم په دغه کې مو چې وکړلو د فیګر نه بعد اخوم فیګر وکړو دلته مو کلیک وکړلو فور ایگزامپل دلته مو سره یو ریفرنس جوړوم زه چې شي د پوره د ټیبل د پوره په دغه باندې مو کلیک وکړلو دا اوس ګوره بای ډیفالت هغه تیر په بیس باندې مو سره راوستو زه دا چینج کوم زه دا چې شي د پوره جوړوم زه د ټیبل د پوره کلیک مو وکړلو اټومیټیک د چې شولو ټیبل 1 شولو اوکې مو کړلو لون دی راغلم ا دوه ځنه بچ شو کوم په انزرټ باندې ټیبل لا براشم او دوه ځنه مڅ وړو کې ټیبل ایډ کړلو فور ایگزامپل دغه نه باز د سلون دی راغلم په دوزه کې مکلیک وکړلو ریفرنس لا راغلم په ریفرنس کې مو په کیپشن باندې کلیک وکړلو مو سره د شی ټیبل 2 ز غوړم چې ټیبل 2 ایډ کم دل تر راغلم انزرټ لا انزرټ نه بچی وکړلو په دغه ټیبل باندې مکلیک وکړلو فور ایگزامپل دغه نه مو ټیبل ایډ کړلو دغه نه باز څه پیجز لون دی راغلم په دوزه کې مکلیک وکړو دریم ټیبل هم په کې زلیټ شی ایډ کوم ریفرنس لا راغلم ریفرنس کې مو په دغه باندې کلیک وکړلو ریفرنس کې نه کیپشن لراغلم کیپشن کې ټیبل 3 اوکې مکړلو دل ته بزت شو کوم انټر به کوم دو ځنه بچ شو کوم یو ټیبل به اډ کوم فور ایگزامپل مو یو ټیبل په دوزه کې میټ کړلو خدغه نه مو دوه ټیبل مې پکې اډ کړل دل ته مو سره څه میتھمیټیکل ایکویشن دی مثال په تور باندې دل ته زراغلم ریفرنس لراغلم کیپشن لراغلم په کیپشن کې بزدا چینج کوم چې شي ته ایکویشن ته ای دو ځنه بدات شي کوم اوکې مکړلو دل ته راغلم دل ته بز هوم لراوشم هوم لراغلم انزرټ لراغلم په انزرټ کې مو سره چې دلته ایکویشن دی فور ایگزامپل دلته مو چې وکړلو دا ایکویشن مې اډ کړلو دلته زراغلم په دغه ځکه مو کلیک وکړلو دغه ځکه زه بیا ریفرنس لراغلم په ریفرنس کې مو په کیپشن باندې کلیک کړو د تیر ایکویشن په بیس فور ایگزامپل زه دلته مې ایکویشن اډ کام انزرټ لراغلم ایکویشن لراغلم
خدل ته ډیره کې چې کلو بلانک ایکویشن ایډ کړلو فار ایگزامپل دل ته زراغله مې مو سره په دغه کې مختلف قسم تاسو لیډ چې دغه نه مو شو کړلو مو دا ایکویشن به کې ایډ کړلو خو دل ته مې چې وکړلو د ایکویشن پسې نورمالي کنټرول زیډ به زکم سپیس په پسې ورکم سپیس نه به زکه چې دا ایکویشن سره په سایت کې چول لګي نو بیا تاسو سره هغه ایکویشن په وړو کې سایز کې را درومي نو دام تاسو سره به چې شي کې په وړو کې سایز کې دلته مو سره فور ایگزامپل دا یو ایکویشن دی دا ایکویشن مو سره پکې راغلو ا دغه نه علاوه که ته خپل باندې مطلب یو جنرالایز وغواړې دلته مو چې وکړلو دلته مو کلیک وکړلو او دلته مو میلینګ لراغلم ریفرنس لراغلم په ریفرنس کې مو کلیک وکړلو کیپشن لراغلم په کیپشن کې چې دا کوم دی دغه نه علاوه زه پکې یو نو اډ کام چې پکې اډ کام چې څه شیم پکې زو غواړم فور ایگزامپل زه پکې اډ کام ډایګرام ډایګرام په نامه خو پکې نه و کنه ډایګرام اوکې مکړلو دو زنه مو اوکې کړو دا پکې اډ شولو ډایګرام ی دو زنه مو چې کړلو اوکې مکړلو اوکې مکړو دلته یو ډایګرام اډ شولو فور ایگزامپل دلته زه راغلم انزرت انزرت یا مثال دلته دغه راغلم په دغه کې مو چې وکړلو یو پروسس ډایګرام لراغلم فور ایگزامپل دغه نه مو چې وکړلو زه غواړم دا پروسس ډایګرام اډ شي دلته مو دا پروسس ډایګرام اډ کړلو اوس مختلف قسم شینه پکې مونږ اډ کړل زب بیرته چې وکم په کنټرول هوم سره به زه سٹارټ لراوشم دلته به په کنټرول انټر سره یو فری پیج انټر کم دلته به راوشم زب بیا ریفرنس لراوشم دلته مونږ سره چې مونږ سره لیست اف ټیبل اف فیګر یا انزرت چې کومې مونږ سره دا فیګر دی په دغه باندې به زه کلیک وکم خدل دا بزه صرف دا چینج کوم اولنای مو سره چې او ډایګرا اخرنای ډایګرام وکنه زبر ډایګرام نه سٹارټ لا بلور شم فور ایگزامپل اول مونږ شی ور کړه او فیګر هم ور کړه او فیګر مکړلو دلته به فیګر په مطلب په داس شکل کې خکوري دلته تو سره دا کوم دا ډاټ ډاټ دی دا لاین دا مر سره وخی کوم کې سمیتاق کوي مطلب غوند غوړی پر رائټ سایډ غوړی په کوم سایډ باندې غوړی ا دو زنه مچ کړلو اوکې مکړلو دلته مو سره چې شو دا اډ شولو سپیس په پسې ورکم مطلب دمره خو نه لګ سپیس په ورکم دلته بیا راغلم ا دغه ځنه به صرف ته چینج کوي مو چې کړلو فیګر مو وکړو فار ایگزامپل ټیبل مو سره اډ کا دلته کوله ته څنګه چینج کوي یونیفورم ولا صوتي مو کا ډیفرنت ولا ورکوم دا ته چینج کاله شي اوکې مکړلو دا مو سره ټیبل شول فار ایگزامپل دلته زراغلم دلته م کلیک وکړلو ا دغه ځنه مچ کړلو دا مکړلو ایکویشن اوکې مکړلو ایکویشن ته اډ شولو سپیس مو لګ ورکړلو دلته ما اډ کړلو مو سره شی ډایګرام دی اوکې مکړلو نو مو سره ډایګرام ها چې سومرم دی کنټینټ تھی کلیک سره به تاسو سره چې په دغه باندې ما کلیک وکړلو ډایریکټ ډایګرام لا راغلم نو د مو سره شی شولو ډایناميکلی مطلب ته په ډاکومنټ کې فیګر هم کې دی شی ټیبل هم کې دی شی یو جنرالایز شایم کې دی شی تصریح په لمه باندې ول ډیفاین ک ته له دا غیر کړه دا پراپرټی کړه دا چې ته شی کې خیدغه نه علاوه چې دا کوم دا کراس ریفرنس دی دا نورمالی موږ سره چې شي د پوره استعمالیږي خدل ته بزت شو کوم په کنټرول انټر سره فور ایگزامپل مو یو نوی پیج بیا اډ کړلو زه دلته راغلم کراس ریفرنس باندې م کلیک وکړلو خو په کراس ریفرنس کې ته شي غوړی چې ته دلته اډ کې دو ځنه ته سلیکټ کاله شي اوس کا خیال وکي په دغه ډاکومنټ کې غالبا چې مو خدا به زراشم چې په کوم کې مو سره هیډینګونه دي په کوم ډاکومنټ کې پدخ کې دا به دوه ځنه ز کینسل کم ز ګورم چې دغه کې مو سره هیډینګ شته که نشته یو ډاکومنټ موږ سره هیډ خام لګا چې ختم کړو که شیم په وکړو ا ډاکومنټ چې شو هیډینګ و والا ختم کړم به خشتا پکې کنه دا وای کنه فور ایگزامپل دلته ز راغنم چې مو وکړو سٹارټ لا به زراشم سٹارټ لا راغنم دغه م کلیک کړلو ز دلته چې کم په کراس ریفرنس باندې چ کوم هیډینګ دی فار ایگزامپل هیډینګ مسالې کړو دا ټول هیډینګ مو سره راغلل زه د کوم هیډینګ د پوره چې جوړم دلته یو لینک جوړم چې زه ډایریک یو خو مونږ جنرالایز ټیبل اف کنټینټ جوړ کړلو دا ته په هر ځای کې جوړاله شي په منځ کې که خیال وکې مونږ سره چې شی وی چې کلیک وکړو واپس په هر پیج په لاست کې پهلا پیج لینک کړی چې په مونږ کلیک وکړو ډایریک غزل راشي د پوره مونږ سره چې استعمالیږي دا استعمالیږي فار ایگزامپل په هیډینګ باندې مو کلیک کړلو بوک مارک سره وی په بوک مارک باندې کلیک کړو بوک مارک نشته ځکه پکې دلته مو ته شو نه شولو فوټ نوټ فوټ نوټ پکې مو سره د چي دا مو سره پکې فوټ زه اوس غواړم چې د فوټ نوټ لدیل ته شی جوړ کم زه ولې یو لینک جوړ کم فار ایگزامپل انزرت باندې مکلیک کړو دلته شی راغلو ون راغلو په دغه باندې مکلیک وکړو فار ایگزامپل خدل ته به زه کلیک وکم لاندې برا کوشم دلته مکلیک وکړو دلته مو سره په دغه باندې شی وشولو دا ټوش ولو
او دلته ما تر سلیکړلو کلیک مکړلو مو سره تر ا دوزه نه مخاتن کړلو فور ایگزامپل چې دغه باندې ز کلیک وکم چیرته راوستم چې په کوم ځای کې مو سره دا فوټ نوټ ته واپس ته چیرته لوړم په کنټرول هوم سره زس چشي لوړم کنټرول هوم کنټرول هوم باندې سٹارټ لوړم دا مو سره فرست نمبر دی کوم ځای کې کلیک په وکم زی ډایرکټ چې راوستم دا لی راوستم نو دا خو صرف مطلب چې په دغه کې څه شیم په دغه ډاکومنټ کې څومره لینک هم دي هر لینک لته یو کراس بل لینک جوړالی شي یو پورې موږ سره څه استعمالیږي دا کراس ریفرنس استعمالیږي نور به پکې او خدغه ټیبل کې فور ایگزامپل چې دا کوم موږ د سایټیشن وکړلو ګوره زه څه کم په دا کوم ډاکومنټ کې چې وکړلو دغه لزه واپس راغلم فور ایگزامپل دلته مو سره چې دا کوم ډاکومنټ دی په دغه کې زه څه کم زه د ډایګرام یو بل میټ کم دلته زه راغلم دلته مچ شو کړلو په دغه باندې مکلیک کړو ډایګرام اوکې مکړلو دوزه کې بچ شو کوم یو ډایګرام فور ایگزامپل انزرت لا راغلم په انزرت کې فور ایگزامپل دغه نمو یو ډایګرام اډ کړلو یو بل ډایګرام اوس خدا نشته پکې کنه ریفرنس لا راغلم ریفرنس کې بزت شو کوم اول خدا چې دا کوم ټیبل دی په کنټرول هوم باندې بزت سٹارټ لا راشم ټیبل دا ټیبل دی دا کی بزه کلیک وکم خدا مونږ سره په دا استاد کښل وکو مو سره چې شو وخت نه اکټیو کې دوی دا مسلې کړو دا اکټیو شو په دغه باندې م کلیک وکړلو مو سره انټایر دلته ګوره مو سره یو دی کنه انټایر ټیبل اپډیټ کا په اپډیټ خدا خو نه زبدا سلیکم زدا اپډیټ کام کنه اوکې به کم انټایر اوکې او دلته مو سره چې شولو نو دا تو سره دغه ځنه اپډیټ ټیبل مطلب دا چې ته دا ټیبل اپډیټ کې کدا ټیبل اپډیټ کې کدا چې کوم ټیبل اپډیټ کې او که پاتې تر نه لګيږي یو سلیک کا او په اپډیټ باندې کلیک کړه چې کوم ځای کې دا چینج کړی ا بیر سره اتوماتیک اپډیټ کیږي نو دا موږ سره په کیپشن کې کور کی دا اور سره چې دا کوم دوال نه خیرت بل دا دوالي دا اور سره چې کوم میلینګ دی دا ان شاء الله په نیکس لوس کې البته توسو کې ممکن دی دا لک چې کوم دا ټیپ دی دا لک ټیکنیکلی لګ دا های لیول د پوره نه ممکن دی چې دم راخه توسو په نو شي مو پورا کوشش وکړو چې په څومره سیمپلیفای کیږي چې سیمپلیفای کم خو بهر حال چې کوم موږ سره میلینګ ټیپ دی ایدر ډیر زیات یوز دی یو سرټیفیکټ یو ار ڈی ایم سی یو لیټر مو ډیزاین کړلو او سل سټوډنټانو سره یو کلیک پیسلو د پوره جنریټ شي یو لیټر مثال په تور باندې انویټیشن دی په کالج سکول کې پروګرام دی ای ټول سټوډنټانو نامې ور سره شته یغه نامې په بیس باندې یا پلور نامه ور سره شته پلور نام پلور لچې کې انویټیشن ور کوي چې والدین پیرنټ ټیچر میټینګ پی پیرنټ ټیچر میټینګ دی یا مطلب یو پروګرام دی چې وارد سرمنی دا یا مطلب ریزلټ ډیکلریشن ریز دا او غلا اوس مین ویلی کا هر څومره د سره کمپیوټر اپریټر هم اب په شین کې چې 1500 لیټر ټایپ کوي او که غټ سکولي لګي او به دوه میرم دوه ول 1500 2000 کسونی پکې په پلاس ورځ کې هم نشي کړای یا به مین ویل کې چې مین ویل کې کوپی ټی مخلي یو بل پات کې پات نه لګی چې چاچا ولا ورشولو وې دوسر ال ډی په ډیټا وی نو چې ډیټا وی د ډیټا په بیس باندې اتوماتیکال شي ته شي چې څه شي مو غواړي نو مختلف قسم کارونه کوي کیږي دا دوا چکم ټیپ دی انډیکس ټیبل اف اتورټیز او میلینګ دا به ان شاء الله په نیکس کلاس کې په ډیټیل سره وکړو کلیر شولو